د پاکستان ځایي مطبوعات د سرکاري سرچینو دخلی لیکي چې د خزانه مرکزي وزیر محمد اورنګزیب سره زوړاندي د سعودي عرب د خزانه وزیر الجدان سره د یو 1.2 ارب ډالرو د دا تيلو د سہولت په تر لاسه کولو خبري اترې کړې وي او حکومت هله لري چې د سعودي عرب سره به ورته مثبت جواب تر لاسه شي خو لا تر اوسه پورې د سعودي عرب چارواکو لخوا پاکستان تک باور ندی ورکلې شوی د پاکستان حکومت د مهل د 2 ارب ډالرو د دا مالیاتي بحران سره مخ مغدې او پدې کې د یو 1.2 ارب ډالرو د بندوبست کولو لپاره د سعودي عرب لوري ته غوري دا درېم ځل دی چې د پاکستان حکومت د نړیواله مالیاتي ادارې IMF څخه د قرض ممکن جوړولو لپاره د سعودي عرب څخه مالی مرسته غواړي سېړو کې وایي چې سعودي عرب د پاکستان دا خواش قبول کړي نو په پا پاکستان ورپورې د سعودي عرب مجموعي قرض به شپږ 1.2 ارب ډالرو ته ورسیږي اقتصاد په شریار بټوای د پاکستان معاشي زی دمره سنگینی دي چې د ايم اف د پروګرام بغیر پر قابو موندل ګراندي ای ودیه چې حکومت نه پاکستان په برخو کوشش کړی همدا و چې د پاکستان هرڅه کوي چې د ايم اف څخه د و عرب ډالرو قرض پروګرام ته لاسګری د ايم اف شرطونه ډېر سختي چې لکهبلې یې هیواد کې د تمنی کې متنونه په پله بسې توګه سیوا کیږي بل خو پاکستان ته پرتون کو دغه قانون کې 19.15 اربا عربلار بارني قرضې بیرته ستنهول دي او ايم اف په دې اړه یو ښکار روډ میپ غواړي د دې لپاره مونږ له سعودی عرب متحده عرب امارات او د چين د قرضو بیرت استنول مودغه زول دي په دې کې د چين 15 اربا ډالره د سعودي عرب 10 اربا ډالره او د متحده عرب اماراتو د 3 اربا ډالره شامل دي په نړیوال کچه د سود په شره کې د اضافي لکبل دایمه فقرز لګښت هم زیاتیږي پاکستان په پا کال 2019 کې د نړیواله مالیاتي ادارې ايم اف څخه د 3.3 فیصد په شره سود قرستر لا سکړې وو او اخیری قرض لوزدامه په 15 اشاري یو فی سدی شره سودباندې لاسلیک شوې و د سعودي عرب سخه د یو 1.2 اربا ډالرو د بهراني فاینانسینګ للاوه پاکستان د تجارتی بانکونو سخه هم د 800 میلیونه ډالرو قرض تر لاسه کولو خواهش لري پاکستان ته د خپلې مقدمې د ايم اف د بورډ په غونډه کې د شاملولو لپاره د 2 ارب ډالرو فاینانسینګ او د 14.15 ارب ډالرو کیش ډیپازټ رول اوور کولو ضرورت دی سړيون کې وای د سعودي عرب او متحده عرب امارات سره په عمومي توګه پاکستان د قرض او د موده د غځولو په سر خبرې اترې کوي خو پدې کې ترټولو مشکل کار د چین د توانایي د شخصي کارخانو په پاکستان د ورپورې قرض او موده غځول دی ہے وہ آئی پی پی کا جو ہم نے جو جو قرضہ ہے دا وخت مونږ ته د بجلی د شخصي کارخانو یا آئی پی پی سکومې پنځلس ارب ډالر قرضې بیرته ور کول دي په هغه کې تر ټولو زیاته برخه د چنده کته هغه د بیرته ستنولو مودا تر دریو سلورو کلونو لپاره اوغه ځوله شي نو خبرې خخکاره ده چې دا به ډیره ګران وي زکه چې پاکستان لبا د چین د توانایي د دغو کارخانو سره ځان ځان له خبرې کول وی او زما په خیال دا یو لوی چیلنج دی پاکستان په خپل بجټ کې دروان مالیکا لپاره شو خو د شل اربا ډالرو د بهراني قرضو اغستو هدف ایخو دی کچرتہ پاکستان دغه همرا بهراني قرضې تر لاسکړي نو پروان مالیکال کې به د ملک د زر مبادله ذخایر د نور لس نتر شل اربا ډالرو پوري به رسی د پاکستان سرکاري خبري اداره ای پی پی وایتر اوسه پوری یوازې متحده عرب امارات پاکستان ته د یو عرب ډالرو قرض مودی غزولو پخله کړی دی او د باقی پات 11 عرب ډالر قرضونو د مودی غزولو پخله تر اوسه پورې نه دی شوی ارشد حسین وایس اف امریکا دیوا اسلام اباد